چانسلر وویل چې ان د وزیرانو په سویه زړونه هم له امان الله خان نه تور کړي دي. بس خبره خلاصه ده. امان الله خان په پاچاهي مو تیل وپاشل او یوازې د ورلګید خلی غواړي، یو پلته غواړي چې ورته ووهل شي. نور امان الله خان ختم ده. په میاشت کې مې د وږې ټپ سره ورغی، لږ څه ښه شو. بیا له ډېره وخته وروسته حمام ته ننوتم. یوه لویشت ږیره مې نوره څه کوله، چاړه مې پې تېره کړه. بیا تودو اوبو ته ودرېدم. د صابون سپین زګ تورو خیرو ونیو. په میاشتو مې نه ولمبلي، سخت خیرن وم. چانسلر یو کال رخصتي راکړه. لندن ته لاړم. له ډېر وخت وروسته مې د هوساینې ساه واخیسته، خو رخصتي مې لا نه وه پوره چې بېرته یې لاهور ته ور وغوښتم. وار له واره مې قدم شاه ولید. دی د چانسلر د دفتر په دهلیز کې راته ماتله و. قدم شاه کلکه غېږه راکړه. یوه شېبه کېناستو. د سرې غونډۍ خزانه یې لا نه وه هېره شوې. وروسته مو چانسلر ولید. ټنډه یې هواره وه. چانسلر یو عکس راته ونیو. په عکس کې یو خیرن له ونې ټیټ یو قوي ځوان ولاړ و. توره ږیره یې درلوده، ګرد پټکه یې تړه. چانسلر ته مې په حیرانۍ وکتل. د چانسلر سترګې وځلېدې. په خوند یې وویل دا سړی به زموږ پاشلو تیلو ته د ورلګید خلی ور ووهي. خبره واضح نه وه. چانسلر باید نور معلومات هم راکړي وای. چانسلر وویل دا سړی حبیب الله نومیږي، خو د بچې سقاو په زوی مشهور دی. څو کاله مخکې په پېښور کې د یوه زرګر د پیسو سیف اغلا کړ. د سقاو زوی زرګر ته نږدې چای خرڅاوه. د خلکو په د شک راغی، ځکه دا دروند سیف له دې سړي پرته بل چا نشو پورته کولی. خو د سقاو زوی وتښتېد. 2 کاله وروسته په پاړه چنار کې د غلا په تور ونیول شو. هغه وخت پاړه چنار قرارګاه مشر راته وویل چې دا ساده سړی د امان الله خان ډیر ضد دی. ګڼ غلب یې راټول شوي دي. له دې سړي ډیر کار اخیستلی شو. دا سړی باید موږ په افغانستان کې وکارو. دا خبره مې خوښه شوه. د بن 11 میاشتې لا نه وه تېره شوې چې خوشې مو کړ. یو څه نور هم وپړسوو. په لاره کې د انګریز لخوا یوه جوړه شوې ملنګ ورته وویل چې دی به یو وخت د افغانستان پاچا شي. هغه یې بخت وکت او دی په دې یقین کې چې ته به یو وخت د افغانستان پاچا کېږي. د سقاو زوی د کابل کلکان ته لاړ. غلاوې یې شروع کړې. کله کله یې پر حکومتي کاروانونو هم برید کوو. سړی له کنټروله ووت. د انګریز حمایت تر شا و. دې سړي په کم وخت کې ډېر ملګري پیدا کړل. خبره تر امان الله خان ورسېده. د سقاو زوی په پوځ کې شامل کړ. خو دې سړي په هماغه لومړیو کې یو پوځي افسر وویشت. بېرته غره ته وتښتېد. پاچا یې په سر انعام وټاکه. خو د سقاو د زوی سره دومره اسانه کار نه کېده. په دې سړي پسې د شور بازار حضرتان ولاړ دي. اوس یې ګڼ خلک طرفداري کوي. چانسلر غلی شو. ما ته یې وکتل. په سترګو کې یې ځلا پرته وه. ومې ویل ښه نو زما رخصتي لا نه وه پوره. لاهور ته د څه لپاره راوغوښتم؟ چانسلر رانږدې شو. ورو یې راته وویل یو ځل بیا ګیره پرېږده. دا خبره ښه نه شوه راباندې تمامه. ومې ویل د برطانیې په استخباراتو کې یوازې ډیوډ جونز نه دی، نور هم باید خطر ومني. بل یې ورته وویل چې دا کار وکړي. چانسلر یو ګام شاته شو. سترګې یې رډې راوختې. چیغه یې کړه نو ته د ملکي امر نه منې؟ غلی وم. چانسلر په څوکۍ کېناست. ورو یې وویل له تا مې دا تمه نه درلوده. سم ووایه په استخباراتو کې ډېر خلک کار کوي، خو ډیوډ جونز له موره یو ده. که مو بل ډیوډ جونز درلودلی نو ته مو په رخصتي کې تر دې ځایه نه راغوښتې. د تا په څېر بل کس موږ نه لرو. له دې سره پورته کوټې ته وختم. پر میز نوي او زاړه اخبارونه پراته ول. یو اخبار مې راپورته کړ. امان الله خان د اروپا له سفره بیرته راغلی و. د آسیایي او اروپایي هیوادونو سره ګڼ نظامي، اقتصادي، تجارتي، فرهنګي تړونونه لاسلیک کړي وو. وروسته د اخیستل شویو وسلو او نورو قراردادونو لیست راغلی و. امان الله خان په دې سفر کې له اروپایي هیوادونو 80,000 نوي ټوپکونه، 106 توپونه، 8 جنګي الوتکې، 15 غروال موټر، په زرګونو نظامي خولۍ، پتکونه،
3,000 توربینونه او داسې نور وسایل اخیستي ول. دا یو ډېره غټه خبره وه. له اروپایي هیوادونو سره یې په افغانستان کې د قن کاغذ، تار ټوکر، جاکټ جوړولو، درملو، برقي او زراعتي وسایلو د جوړولو د فابریکو قراردادونه امضا کړي ول. نو د افغانستان شاته کول ناممکن و. فکر مې خټه شو. ډېر په سوچونو کې لاړم، خو بل اخبار مې تندی بیرته پراخ کړ. امان الله خان له اروپایي سفره له راتګ وروسته لویه جرګه راغوښتې وه. د جرګې غړو ته یې خپل تصمیمونه ویلي ول. د دې تصمیمونو مهم ټکي لیکل شوي وو: د موریدۍ له منځه وړل، د ښځو د چادرۍ لرې کول، د برطانوي هند د دیوبند په مدرسه کې د افغانانو په زده کړو بندیز، له ملایانو سره له سره امتحان اخیستل، د تذکیرو ویش، د عسکرۍ جبري کېدل، بهر ته د زده کړو لپاره د ځوانانو لیږل، د وړو نجونو د نکاح کول منع کول. دا هغه څه و چې ملایانو نه غوښتل چې تر ټولو ډېر مخالفت یې د شور بازار حضرتانو مشر نور المشایخ فضل عمر مجددي کړی و. نور ملایانو لا څه نه ویل. انګریزي اخبار مې راواخیست. سلامت مخ یې د شینوارو پاڅون ته ځانګړی کړی و. تبلیغات تاودول. امان الله خان پاچاهي نسکوره ګڼله. یوه میاشت له چانسلر او ځینو نورو انګریزانو سره په پلانونو وغږېدم. د سفر لپاره هر څه تیار ول، بس یوازې ګیره ماتله وه. ګیره اوس نه غټېږي. که ګیره په پیسو اوږدېدی نو چانسلر زما د ګیرې د اوږدېدو لپاره تر میلیونونو روپو هم تیار و. پاتې سلامته میاشت ونه لمبېدم. خیرن ځان، اوږدې له خیرو ډکو څڼو او نوکانو، د څېرې مې یو ځل بیا پیري ته لار هواروله چې یو ځل بیا پیر شم. وخت را ورسېد. شنې مرۍ مې غاړې ته واچولې. یو ځل بیا له قدم شاه سره سمڅې ته ورغلم. د یو کال ورکېدو بانه مو جوړه وه. بغدادي پیر خو یوازې د ملک ځونډي لپاره نه و پیدا. په ټوله نړۍ کې مریدان لري. په ټوله دنیا را وګرځېد. اوس دا دی بیا د ملک ځونډي دیدار ته راغی. په یوه میاشت کې څو ځله له خانانو او ملکانو سره وغږېدلم. نالیدلي خوبونه به مې ورته تېرول. د سقاو زوی مې د دې ټولو مشکلاتو حل ګاڼه. ویل به مې چې په همدې سړي پسې ودرېږئ. خوب مې لیدلی همدا مسلمان ځوان به مو له کوپره راوباسي. پاچا ته د خلکو زړونه هسې هم ډک ول، خو زما خبرو نور هم وپړسول. د پاچا په ضد سلامت لښکر تیار و، خو ما اوس لپاره 300 تکړه ځوانان ترې رابېل کړل او د کابل شمال ته مې مخه کړه. یوه اونۍ وروسته مې د سقاو زوی په یوه زړه کلا کې ولید. ساده سړی و. پیرانو او حضرتانو ته یې له حده زیات احترام کوو. له دې سړي سره د شپې تر ناوخته ناست وم. غیبي مرستې یې یادولې. ویل یې چې په فلاني ځای کې مې یو پیر ولید. را یاده یې کړه چې خوب مې ولید چې په سپین آس پورې توره دې په لاس کې وي. کافر امان الله منډې درنه وهي. لاړ شه، فلاني ځای وکینده، غیبي مرسته درته پرته ده. دا ځای مې وکینده. نوي ټوپکونه او ډېرې پیسې ترې راووتې. د سقاو د زوی ټولې کیسې د پیرانو او غیبي مرستو په اړه وې. ځان یې سر له اوسه د افغانستان پاچا لیده. ګرم نه و. پیرانو، ملنګانو، ملایانو، حضرتانو، په غلا تورنو حاکمانو، له وظیفو شړل شوي وزیرانو، ټولو د امان الله خان ورکېدا غوښته. ډېر خلک و چې د امان الله خان څخه ناراضه وو. پټې او ښکاره جلسې نیول کېدې. د سقاو د زوی خبرې چلېدې. آن په پوځ کې هم ډېر هغه کسان خپل کړي وو چې پاچا به غلا او فساد ته نه پرېښودل. چا چې به په کودامن کې د امان الله خان له نوم سره د غازي ټکی وتړه، سر یې قلم کېده او غوڅېده. کور ته یې اور اچول کېده. ښځه او لوڼې یې د مینځو په نوم په خپلو قمندانانو ویشل کېدې. د غازي امان الله خان د نوم څخه دومره نفرت رامنځته شوی و. د سقاو زوی ته ځینو شیخانو د خادم دین رسول الله لقب ورکړی و. خلکو به د دې سړي غلاوې او ظلمونه په خپلو سترګو لیدل،
خو سونه هم نشو کولای. د دې سړی په وړاندې آن لتریو تندی هم د کوپر معنا اخیستل کېدله. تریو تندی یعنې مرګ. د اورلګید وار را ورسېد. د سقاو د زوی په مشرۍ زرګونه کسان د کابل په ښار ورغلل. 2 ورځې وروسته احوال را ورسېد چې امان الله خان د غزني خواته مخه کړې. د هوساینې ساه مې واخیسته. د انګریز پاشلو تیل اور اخیستی و. دا اور نو په اسانه نه مړ کېد. موږ ډېر کار کړی و. 1 اونۍ وروسته کابل ښار ته ورغلم. له ښاره ساه ختلې وه. تورې وریځې د اسمایي تر غره راټیټې وې. دوکانونه کولپو، ورونه تړلي وو. په کوڅو کې مې یو بني آدم لید. په خټو کې ټیټ سرونه روان ول. ځای ځای به د دار په پایو پسې زړېدلي کسان زنګېدل. بده ورځ شروع وه. یو ځای مې چغې واورېدې. څو وسلوال په یوه سړي کې څه لټول او په څو کسو یې رانیولی او په کلکه کلکۍ وهه. ویل چې دا کافر دی. امان الله خان په وخت کې خپله لور کوپر ته د درس لپاره ورلېږلې وه. سړی یې همالته وویشت، مړې کړ. ارګ ته ورغلم. چمن له لندو دوسیو او کاغذونو ډکو. کړکۍ ماتې وې. په ونو کې قفسونه را زړېدل. بندي زرکان غلي پراته ول. د ارګ پر دفترونو را وګرځېدم. میزونه، څوکۍ، المارۍ، غالۍ، هیڅ هم نه و پاتې. هر څه لوټ شوي وو. پر دیوال غټې رسامۍ نقاشۍ ته ودرېدم. د سپینو بتو سرونه په برچو یا کوم بل څه تېره شي خراب شوي ول. خو شنې اوبه، غرونه او د غرونو په لمنو کې شنې ونې په خپل ځای پاتې وې. د امان الله خان دفتر ته ورغلم. دیوالونه یې تک تور ول. د سوځېدلو کوچونو یوازې فلزي سپرنګونه پاتې ول. نور هر څه ختم. بیرته چمن ته ورغلم. یوه دوسیه مې راپورته کړه. د تجارت د وزارت د کلني راپور له پاڼو ډکه وه. بل کاغذ مې راواخیست. په کابل کې د یو لوی پوهنتون د جوړېدو قرارداد کاپي وه. 2-3 نورې په خټو لړلې دوسیې مې وکتې. د افغانستان په څو لویو ښارونو کې د لویو ښارګوټو د جوړېدو نقشې او اسنادو څخه ډکې وې. په رڼا ورځ د برطانیې سفارت ته ورغلم. ویره مې نه درلوده. بې سرپوښه وطن و. چا به پوښتنه کوله چې بغدادي پیر د انګریزانو په سفارت کې څه کوي. سفیر مې ولید، ډېر خوشحاله و. سفیر وویل چې د سقاو زوی په امر د برطانیې له سفارت پرته نور ټول سفارتونه تړل شوي دي. د سفارت ځینو مامورونو کیسې راته وکړې. د خلکو کورونه چور شوي وو. نجونو او ځوانانو ښځو ته لاس ورلوېدلی و. په سپینو هلکانو پسې کورونو ته اور اوښتی و. بانکونه، دولتي شتمنۍ، دوکانونه، فابریکې هیڅ هم نه و پاتې. څو ورځې وروسته احوال راغی چې خادم دین رسول الله خلکو ته خپل اصلاحي پروګرامونه وړاندې کوي. ورغلم. په یو لوی میداني کې ګڼ خلک راټول ول. مخکې لاړم. له علماو سره کېناستم. شیبه وروسته یو تور موټر پر آسانو سپاره ګڼ کسان راغله. حبیب الله د سقاو زوی د موټر له مخکینۍ سیټه راښکته شو. ګیره یې لنډه کړې وه. د اغوستې تورې دریشي پیسې یې ورپورته کړې وې. له علماو سره یې ستړې مشي توده وکړه. لومړی د شور بازار حضرت وغږېد. د حبیب الله کارنامې یې یادې کړې. ویل چې دا د همدې وطن خادم دین رسول الله له کوپره د وژغوره. په پای کې نوي پاچا ته اوږده غاړه ورکړه او مبارکي یې وویله. حبیب الله ودرېد. خپلې پخوانۍ کارنامې یې راواخیستې. ویل چې امان الله خان بدپرستي او کوپر د دې سبب شو چې د هغه په ضد راپورته شي. یاد یې کړه چې په لومړیو کې 14,000 نغدي روپۍ او 19 ځوانان را سره ول. ورو ورو ډېر شول. بیا ملایکې مرستې ته راغلې. دا وطن مو له کوپر څخه وژغور د ملایکو په مرسته. نور به د بیت المال پیسې په خپلو عسکرو او ملایانو لګوم چې عبادت وکړي. د نجونو مکتبونه بند دي. هلکانو ته هم د مکتب کوپري کتابونه، فیزیک، ریاضي، کیمیا ښه نه دي. باید دا له مکتب څخه ټول شي. له دینه یې باسي. دوی باید مدرسو ته ولاړ شي. مکتبونه دې وتړل شي. له دې وروسته د عدلي تعلیم او تربیه، حفظ الصحې د وزارتونو ته ضرورت نشته. عدل د ملایانو کار دی. ناروغي په دم
یا تعویض کېږي. د تعلیم زده کړې لپاره مدرسې لرو. مالیات نه اخیستل کېږي. په دې وطن کې یوازې انګریزان سفارت درلودی شي، ځکه دوی له موږ سره په ګډه کافر پاچا راوپرځوو. نور کفري هېوادونه د سفارت حق نه لري. ورځئ وځي دي، خپل ساعت تیر کړئ، چرګان او مړزان وجنګوئ. ورځئ نور مزې کوئ، له مالیاتو معاف یاست. په پای کې ځان د افغانستان امیر اعلان کړ. څو ورځې وروسته بیا ارګ ته ورغلم. د سقاو زوی په جګو پښو په څوکۍ ناستو، مخې ته یې جنګي چرګان تړلي ول. دی په ټکي هم نه پوهېده. د خلکو عریضې شفاهي اورېدې. بیا د هغوی بندیانو وار شو چې د امان الله خان په دوره کې لوړې څوکۍ درلودې. لومړی یې یو ډنګر سړی راویست. دا سړی په تیر حکومت کې د موزیم رئیس و. د سقاو زوی د موزیم په معنا نه پوهېد. یو بل ورته وویل چې دې سړي زاړه بوتان ساتل. د سقاو زوی سترګې پټې کړې، چیغه یې کړه چې د بتپرستانو دید ناروا دی، مه یې ځنډوئ. همدا نن یې سر په لاهوري دروازه کې راوځړوئ. بل لاس تړلی بندي راوست. دا سړی د امان الله خان د مالیې وزیر میر هاشم خان و. د سقاو زوی وویل چې دا کافر مو ولې تر اوسه ژوندی پرېښی؟ هاشم خان وویل سم مسلمان یم. د سقاو زوی چیغه کړه او ویې ویل دې وطن ته د کفر راوست، بودیجه تا جوړه کړه، کفر دې پیچله و. وزیر وویل هو، خو بودیجه د حسابدارۍ یو پخوانی سیستم دی. په کورونو دکانونو کې هم بودیجې لرو. بودیجه یوازې یو نوم دی. د سقاو زوی چیغه کړه چې لم راوړئ. وزیر ته یې وکتل او ویې ویل ورک شه، د ما له مخې ورک کړئ. په 2 ساعتونو کې 80 کسان محاکمه شول. ځینې یې زندان ته ولېږل، نورو ته یې د مرګ حکم واوراوه. د کابل په 4 دروازو باید سرونه راځړېدلي وای. دا سرونه د نورو لپاره عبرت ول. نور مې په کابل کې پاتې کېدا ګټه نه درلوده. څه چې برټانیې غوښتل ترلاسه مو کړل. هدف ته ورسېد، زړه مو قرار شو. پېښور ته له تګ یوه ورځ مخکې یو ځل بیا ارګ ته ورغلم. زینتي بوټي، ګلان، چمن له بیخه ایستل کېدل. د سقاو زوی امر کړی و چې دا بې ګټې شیان لرې شوره وباسئ، پر ځای یې ترکاري وکړئ. دا کوپر کرلی دي، دا شیونه ګټه نه لري. بیا په ښار کې وګرځېدم. د پخوا غوندې نظافت نه و. ډېر کسان به په لارو کوڅو کې رفع حاجت ته کېناستل. ډېرو دکانونو ته قلفونه ورلوېدلي وو. لارې کوڅې له شنو چادریو ډکې وې. ښځو، ماشومانو او ځوانو نجونو سوال کاوه. مخکې لاړم. د حبیبې لیسې ټولې شیشې ماتې وې. په لوی میداني کې یې غواوې ګرځېدلې. څو ځان کتابچه کې ایښوده. ګروپ یې مړ کړ او په خواږه خوب لاړه.